خلاص درانو هیوادوالو د خپلواکی او صلاح یوما او د لمر سوال لسمه کلیزه مو مبارک شه چې غک د ازادۍ پر جهان خپور کړ د امان هغه ناری ته سلام خلاص درانو هیوادوالو زموږ خوګو او بیرو تکړه همکارانو زموږ خوګو درنو ملمنو ته خلاص مو زموږ هغه هیوادوال چې همدا اوس موږ د تلویزیون په صفه ګوري د افغانستان د یو سل یوېمې د خپلواکۍ کلیزې مبارکي همدارنګه د لمر تلویزیون څوارلسمه کلیزه چې څوارلس کاله ستاس په زړونو کې ځان ته رڼا درلودله ستاسو ته یې رڼا خپره کړله څوارلس کاله یې له تاسو سره یو ځای تیر کړه دا د نوی ځوان شوی دی له تاسو سره اوسیږي خوشبختانه که در 101مین سال روز استقلال کشور ما در اینجا هستیم و کسایی که در عرصه مطبوعات کار و فعالیت داشتن چهره های شناخته شده لمر و رسانه های مختلف افغانستان در اینجا هستند و پر افتخار بودن بر مطبوعات افغانستان و امسال هم 14 سالگی لمر ما جشن میگیریم در این شب بزرگ و افتخار بزرگی هست که در خدمت هموطنان ما در طول این 14 سال بودیم از طریق این رسانه گاهی دیدی که مثلا آفتاب هم باشه در کنارش ستاره هم؟ آفتاب و ستاره یک جایی نبوده ندیدی این ستاره هست آفتاب لمر هست کسی که چهره مطرح سینما بله. تئاتر و موسیقی پاپ افغانستان هست کسی که کارها و فعالیتاش همگی دوست داشتن و سالها همراه با او خاطره ساختن بله. و همچنان بگویم که همیشه آهنگهای حماسی و میهنی بسیار عالی هم داشتن دقیقا داسې یو څه اماده کړي دي چې په اورېدو یې زه پوهېږم چې زموږ ستاسو ټولو د لاسونو ویښته به ودرېږي بله صحیح ده که نه په ویاړې او چلچل کې سوچ دا ځمکه او آسمان وی سوچ دا جهان ودان وی سوچ دا جهان ودان وی اگر فردوس بروی زمین است او همین است و همین است بس همین است افغانستان دے دائی زد ہر افغان دے کورد سولی کورد تورے ہر بچے قہرمان دے دا وطن دے ٹولو کورد دے دا بلوچو دا ازبکو دا پختون ترکمن و د تاجک و ور سرا رب گجر دی پامیریان نورستانیان بر احوی دی قزل باش دی هم ایما هم پشایان دا حیوات بطل زلیگی لکل مر پشن آسمان پسین کی دا آسیابا لکزڑ وی جا ویدان مند حق مودے
چې ژوندون په دې جهان وي، سوچ پاتې یو افغان وي، تل بدا افغانستان وي، تل بدا افغانستان وي. سلامونه ګرانو هیوادوالو، د امن او سولې مینوالو، د خپلواکۍ یو سلو یومه کلیزه دې تاسو ته مبارک، ټول هیوادوالو ته مبارک شي. خراغلاس ستړي مشو. ډیره ډیره مننه اریم خان، ډیر خراغلی زموږ استاذ د افغانستان د پښتو سندرغاړو کې یو د ښکلو سندرغاړو او ښکلی غږ لري، څومره په جذبه باندې ملي سرود تاسو تقدیم کړ، خوند یې وکړ، ډیر مو خوندور ویلي. دغه نوی ځوان دې تاسو ته مبارک شي، ټولو هیوادوالو ته مبارک شي چې د افغانستان په شنه اسمان ښکلې رڼا ده لمر ټلویزیون، چې داسې خیخه ده چې د افغانستان کلتور فرهنګ ټولو افغانانو ته، ټولو هیوادوالو ته چې په هر ګوټ کې دي، دغه هندارې د لاره خلاصۍ او ښی ورته. بسیار عالی، تشکر از شما که در این روز بزرگ با ما یک جا بودین و بر شما هم این روز بزرگ و خجسته تبریک باشه. خوشحال اوسئ، ډیره مننه، بازم خوش آمدید. شخصیت های بزرگ اینجا آمده و شاعرای بسیار عزیز، دوستای بسیار عزیز، میلمنو خراغلاس، ډیره مننه. ډیره مننه آریان خان، سخنړی مننه کومه، ډیره مننه خراغلاس، ډیره مننه. د لمر ټلویزیون، ټولو ټلویزیون همدارنګ د ارکوزیا رادیو درنو لیدونکو او اوریدونکو، اوس بلنه ورکو. بله، مهمان عزیز دیگه ما را هم میخواییم بل ملمت بله هو که استاد... بیاین و صحبت های اونا را هم بشنویم در مورد 14 سالگی لمر و همچنان 101 سال روز استقلال افغانستان. بله، استاد حبیب الله رفیع د افغانستان د علوم اکادمی سلاکار هم دارنگ سیرنوال تا بله نورکو. آزادی د آبادی مقدمه ده، آزادی د آبادی مقدمه ده، یو ملت هله آباد شی چه آزاد شی، چه غلام وی چه غلام وی، نه نوم نه نشان وی، چه آزاد شی به تمام دنیا یاد شی. در هر سوراندی تاسو ټولو حاضرینو او د لمر تلویزیون لیدونکو ته، کتونکو ته، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. او ورسره د افغانستان د خپلواکۍ یو سل یوومه کلیزه ورته مبارک وایم. ما مخکې وویل چې د آزادۍ سره آبادی راځي، لیکن موږ ولې بربادیږو، موږ ولې برباد شوي، په دې علالو هم خبرې درته کوم. په لنډیز زه غږیږم، په 1899 کال انګریزانو لومړی ځل په افغانستان تیری وکړ او زموږ خپلواکي تر پښو لاندې کړه، لیکن افغانان راغون شول د 1940 کال د نومبر په لومړۍ نیټه یې عمومي قیام وکړه، انګریزان یې مات کړل، تیښتې ته یې اړ کړل، او د 1942 کال د جنوري په 6 نیټه د انګریزانو لوی لښکر د ماتې په ډول د کابل نه ووت، او د کابل نه تر جلال آباد پورې 10,000 لښکر تباه شو. یوازې یو ډاکټر برایدن ژوندی پاتې شو چې هغو د دې تباهۍ احوال انګریزانو ته ور ورسوه. د هغې نه وروسته بیا په افغانستان کې بیا یو حکومت جوړ شو، البته دومره زیات فعال حکومت نه و د امیر دوست محمد خان، لیکن بیا هم ورو ورو موږ په پښو ودرېدو چې د شېر علي خان حکومت راغی. هغه یو ملي حکومت و. د امیر شېر علي خان حکومت په افغانستان کې اصلاحات شروع کړل، آبادی شروع کړل، مطبوعات شروع کړل، مکتبونه شروع کړل، د ژوند دغه اساسي ضرورتونه د ټولې شروع کړل، نظام جوړ کړل. لیکن انګریزانو 38 کاله وروسته یو ځل بیا
په 1980 کال په افغانستان تیری وکړ. دا ځل هم افغانانو مبارزه ورسره وکړه او په 1980 کال کې د دوی 2000 لښکر په میوند کې د منځه یووړ او همدومره لښکر یې په کابل کې د منځه یووړ او د هغې نه وروسته انګریزان زموږ له خاورې ووتل، لیکن بله پاڼه یې راواړوله. د غیر مستقیم استعمار، د غیر مستقیم ښکېلاک، دوی د امیر عبدالرحمن خان سره خبرې وکړې په 1980 کال کې. هغه د دوی د لاسپوچي پاچا په حیث په تخت کېناست او انګریزان ووتل. په دې وخت کې مبارزینو مجاهدینو د افغانستان مبارز ملت هغو هم خپله پالیسي بدله کړه، لکه څنګه چې انګریزانو غیر مستقیم کېلاک غوره کړ، همداسې زموږ مبارزینو روشنفکري مبارزه شروع کړه. په 1903 کال کې د حبیبیې لیسه جوړه شوه او په 1906 کال کې د مشروطه غوښتونکو غورځنګ رامنځته شو. هغوی د سراج الاخبار افغانستان په نامه اخبار راویست چې د ازادۍ او د بیدارۍ تبلیغ وکړي، لیکن هغه انګریزانو بند کرد. بالاخره علامه محمود طرزي سراج الاخبار افغانیه راویست، په دې کې د انګریزانو په مقابل کې ویښوونکي شعرونه خصوصا په پښتو ژبه کې نشر کړل چې انګریزان یې په برطانوي هند کې ولړزول او انګریزانو په پاچا فشار راوړ چې د سراج الاخبار پښتو شعرونه دې بند شي، ځکه چې د صوبه سرحد یا هغه پښتانه چې د انګریزانو تر لاس لاندې شوي وو هغه راویښوي. په هر صورت اخبار په پښتو دری کې ویښوونکي شعرونه او مقالې نشر کړې. د بلبلې گرفتار یو ښکلی مخمس و چې مسدس و چې ارواښاد عبدالهادي داوي لیکلی و، د هغو پښتو ترجمه هم نشر شوه. بالاخره د حی علی الفلاح په نامه یوه سرمقاله محمود طرزي ولیکله چې د افغانستان خلک د ازادۍ اخیستلو ته راوهڅول، لیکن هغه انګریزانو په مطبعه کې سانسور کړ. په هر صورت د روشنفکرانو، د مشروطه غوښتونکو او د سراج الاخبار مبارزې په ګډه دا کار وکړ چې د 1919 کال په ژمي کې د کب په لومړۍ نیټه د وخت پاچا چې د انګریزانو لاسپوڅی و د لغمان په کلګوش کې ووژل شو او په سبا یې د افغانستان د خپلواکۍ لمر راوخوت. اعلیحضرت امان الله خان چې کله یې پلار ووژل شو او ده په دې کې لاس درلود، د دې دپاره چې وطن ده ته پلار نه ګران و، د وطن د ازادۍ دپاره دی د پلار نه هم تیر شو. او کله چې د هغه وخت راغی، دی راغی په دې جومات کې، د هغه د عیدګاه په جومات کې، دلته یې ازادي اعلان کړه. وی ویل چې ما دغه دریشي چې ځا په غاړه کړي عسکري دریشي، دا به تر هغې پورې د ځانه ونه باسم څو چې د وطن مور ته د خپلواکۍ جامې ور وانه غوند. او ما چې دا توره له تیکې نه راایستلې ده، تر هغې بې تیکې توان نه چوم څو مې چې د وطن د ازادۍ دښمنان په ځای کې نه وو. همغه و چې یو ځل بیا د افغانانو او انګریز تر منځ درېیمه جګړه شروع شوه. انګریزانو 300,000 فوج سرحدونو ته راوستی وو، لیکن کله چې افغاني مبارزین سرحدونو ته ولاړل، انګریز د دې جرأت ونه کړ چې یو ځل بیا په افغانستان را ننوځي. متارکه یې وکړه او د افغانستان خپلواکي یې ومنله. او اعلیحضرت امان الله خان د همدې فارمولې له مخې چې د ازادۍ سره آبادي شروع کیږي، د هېواد آبادي شروع کړه. لس کاله یې نه ستړی کیدونکی خدمت وکړ او د افغانستان هر اړخیزه آبادي شروع کړه. د په دې دوره کې د مطبوعاتو مسأله ډیره ورته مهمه وه، ځکه مطبوعات د خلکو ویښوونکي، د خلکو ویښوي. په هر صورت د معارف په برخه کې هم همداسې کارونه وکړل.
د اقتصاد په برخه کې دی، ګمرکونو د اقتصادي ودې په برخه کې، د ژوند په هر اړخیزه خوا کې فعالیتونه وکړل. په یوه وینا کې وویل، ما دا ژوند د افغانستان د آزادۍ اخیستلو ته وقف کړی و، اوس چې هم د افغانستان آزادي ترلاسه شوي او هم زه ژوندی یم، پاتې ژوند به د هیواد د آبادۍ لپاره وکړم. لیکن انګریز زموږ ډیر مضر او ډیر کینکښ دښمن دی، هغو پرې نه ښودل. هر اړخیزې ورانۍ شروع کړې، د هرې خوانۍ کوشش کوه چې د افغانستان ځوان حکومت رانسکور شي، ځکه انګریزان ویرېدل چې د امان الله خان آزاد حکومت پاتې شي هندوستان هم نشي خوړلی. په همدې اساس و چې ارتجایي قیامونه یې وکړل، د ګډ ملا بغاوت و، د شینوارو بغاوت و، د شمالي بغاوت و، او بالاخره امان الله خان هم فقط په دې خاطر پاچاهي پرېښوده چې ده وویل، زه نه غواړم چې زما د تخت لپاره زما د ځوانانو وینې توی شي. نو په دې اساس ده د هیواد د بربادۍ د مخنیوي لپاره قدرت پرېښود او لاړ. بیا چې هر څه وشول، موږ تاسې ګورو چې افغانستان د آبادۍ په لور نه ولاړ، څو څو وار د بربادۍ لور ته ولاړ، څو څو وار نورو استعمارګرانو هڅه وکړه، روسانو هڅه وکړه، پاکستان هڅه وکړه، امریکې هڅه وکړه، او موږ په دې څلوېښتو کلونو کې د بربادۍ لور ته روان شو. اسارت ملک ټیټوي تحت الثراته، خپلواکي لوړوی شي سوریاته، چې مې ملک له اسارته امان وموند، د بری ماڼۍ مو لوړه شوه فضا ته. تشکر ستاسو زیات. ډېره ډېره مننه جناب استاد د تاسو څخه چې راغلی زموږ د تاریخ یو څو فصله مو زموږ هیوادوالو ته بیا روښانه کړل. ډېره مننه، ډېر ښه راغلاست، ډېره مننه له جناب استاد څخه چې راغلل. خوږې او ترخې د څو فصلونو مونږ تاسو ته وویل. مونږ د ماخلو درنو دوستانو د لمر طلوع او اراکوزیا لیدونکو اورېدونکو بیرته زر راګرځو. زموږ خپرونه روان ده، جالبې برخې نورې هم لرو. لیدونکو اوسئ. چی غوټی پسی وحی په لاس بدر شو تو تاخیل صاحب، چی غوټی پسی وحی په لاس بدر شي، چا ویل چې په لمر کې خیرات نشته. هر وخت خیرات اخ وای څه یو ښکلی بیک واخل نو وای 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 ولاکه د چا پلارې رانه واخلي، د چیچلو به پکې چیچې نه وي چې ډرته مې ایستاچا چې پوز د در باندې خرابوم، د لکه چې الوا د نه خوښېږي. خوښېږي؟ خوښه د نه خوښېږي. چې خوښېږي نو ما سره څنګه جګړه کوې؟ خو غاښونه به دې لرې کړم، دا څه شی خورې؟ اوجره څه چی میږي ناکونې؟ اوجره څه یې کو چی مې کونې؟ افلاطون ات گرفته نه میتانش، شاخدار ات نه میتانش، شاخدار ات. به احتمال زیاد اسکریپت ته بود که د زمین باید باشه. آه؟ خو اسکریپت ما تغییر دادم میتانم دیگه، اسکریپت خودم جور کردم. اینه که دمی زمین هم باشه تو گرفته میدانیش، دمی زمین هم باشه تو باشه که تو دسته دبان سرش که ما دسته تا سرت مشکنانم، یعنی دسته تا خود دبینید نزدی؟ نه اگه نه دسته تا می خوردم. نکو نکو والا چی تو پید نکنش که اسکریپت سر ما خراب میکنه. اول کمی آمده این بایک آمده دیدیم. سچه سچه خیر خیر سایکو برادر ما خون اول ما بایک دیدم برادر مستی سایی جان مستی جگر مستی داخل شدم دمیجه بایک دا چشم ما خورد بایک ما دیدم اینا جولا ما یک با پیچی دا چشم خورده بود اینم اینجا سر بایک چی جنگ مندازی؟ نه خوی جنگ میکنه نه از تو از نیت یاز باس یاز باس بگرش که تو بخواب افراطور گیه والا شم والا شم بس تشکر سرت خبر نکن والا شم
فشار سر خبر می کنم. نه جای نسو. نه جای نگرد. بچه بیار کارو چی را؟ کاش کنش تو. تو کاش. تو کاش. کاش کن. خلاصه. ایریت میکنیم. بیا توی سیستادشو بیسو. تو بیا کی چی میگی؟ ما خواری میکنم اگه واسه شد. هر چیزی که بود 50-50. نشد نه تو. بس. ما پاشو ما. ما را اجازه بده. ما واسه میکنم. تکواندو کدی؟ 70% از ما. تکواندو کدی؟ ورزشکار هستی. میتونی ورزش. 70% از ما؟ دیگه شد. چرا 70%؟ ما زحمت میکشم. زور میزنم. خودم زحمت میکشم. برو. باشه. نمیتونی. پاس گذارید نکشید. نه کدا باشی. پاس گذارید نکشید. از ما یاد بگی. دانشتون یک چاله دیگه اون یک دانه چا سردی دان تا شاید من شما را باز میکشم قوات ترسی خود یک جای میکنیم یک جای واز میکنیم هرچی بود تقسیم بیادروار هرچی که بود شریک بروری که او حساب تر منز هرچی که بود از ما و شما سعیست؟ از ما بایکش از شما نه هرچی که در بینش بود شریک هرچی که پیسه بود تقسیم سرسی تا پرتین دستایتانه وطن عشق تو افتخارم وطن در رهت جان نثارم وطن عشق تو افتخارم وطن در رهت جان نثارم وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنت لاله زارم وطن خاک پاکت بهشتم وطن وطن عشق تو افتخارم چی یک چیزی بابا من والا که یک چیزی که هیچ تقسیم نمیشه این نه دیگه این باز کلوی هست از کلوی هست این باز تاز کلوی افغانستان هست والا که یک دست نمیشودی یک قوارش هم میدیدی ماشاءالله پراتکیم چکچکی پتکیم چکچکی داس یو خپل ټیم لرو ده شبکی خندا خوندور لکان دیو ډیر زحمت واسي دې چکچک لایق ولکنه به شک تو خب عزیزو تشکر از تیم شبکی خندا که اومد و چند لحظه ما را شاد ساخت و میخوایم که در این قسمت هم موسیقی زیبا داشته باشیم پامیر جان خودت موافق هستی پیش از اینکه موسیقی داشته باشیم من یک چیز از خود پرسان میکنم پرسان کن از همه بیشتر باران در کجا میباره در کجا میبارم؟ در روی زمین آفرین مر به چالش بکش خب او سکر ازی؟ رامین جان فضلی میایه با آهنگ زیبا تن بطن جنگ بست وطن از جنگ خسته است ای هم وطن ای هم وطن وطن از تو از ماست وطن از جنگ خسته است خاک وطن از تو قلب وطن از ماست ای هم وطن ای هم وطن وطن از تو از ماست وطن از جنگ خسته وطن جفا است وطن خانه ما است این جنگ اشتباه است هم وطن غفلت ما بر این وطن جفا است وطن دارم بیا با هم وطن را با عشق بسازیم تا نسل فردا ببالد ما با نسل خود بنازیم وطن دارم بیا با هم وطن را با عشق بسازیم تا نسل فردا ببالد ما با نسل خود بنازیم
بازه ما حسارم ما ازبک ما پشتون ما تاجیک ما سیکو ما هندو ما مسلمان ما انسانا ما همه با هم برادر هستیم از یک خاک و یک کشور هستیم بدان ای دشمن افغان ما همه با هم همسنگر هستیم ما همه با هم برادر هستیم از یک خاک و یک کشور هستیم بدان ای دشمن افغان ما همه با هم همسنگر هستیم وطن جنگ بس است وطن از جنگ خسته است ای هم وطن ای هم وطن وطن از تو از ما است وطن از جنگ خسته است خاک وطن از تو قلب وطن از ما است ای هم وطن ای هم وطن وطن از تو از ما است وطن از جنگ خسته است وطن خانه ما است این جنگ اشتباه است وطن را با عشق ساختن جبران اشتباه است آینده را بسازیم وطن امید ما است یک کشور دلایی حق نسل فردا است وطن دارم بیا با هم وطن را با عشق بسازیم تا نسل فردا ببالد با به نسل خود بنازیم وطن دارم بیا با هم وطن را با عشق بسازیم تا نسل فردا ببالد ما به نسل خود بنازیم شام عالی و چه یک فضای صمیمی و دوست داشتنی. دلمر او تلو تلویزیون تولو مینوالو تا سلامونه. خوش آمدید به ویژه برنامه جشن استقلال و 14 سالگی لمر. در افغانستان اخپلواکی یو سلو یومه او دلمر تلویزیون سوالسومه کلیزه در تولو هوادوالو تا مبارکی وایم. او تاسو درانو همکارانو او میلمنو تا خرغلاس وایم، په دې هیله چې تر دې دمو له خپرونه خوند اخیستی وي او تر پایه موږ سره پاتې شي. او زما ګران همکاره یو چکچکې عمر جانه، مننه کوم. زه هم په خپل لاس سره د لمر ټولو او همدارنګه د یارکتیا راډیو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله سو کال اوسئ. د خپلواکۍ یو سله یومه او همدارنګه د لمر تلویزیون څوارلسمه کلیزه مبارک شه. او کرغلاس وایمه میلمنو ته، خپلو پخوانیو همکاران ته، ځینې زړه شوي دي، ځینې هم ځوان پاتې دي. نو هغه یو نیم چې ځوان پاتې دي هغه نه به پوښتو چې ولې ځوان پاتې شوي دي. څنګه؟ حتما عمر جان، برای ما امشب جمع شدیم که این روز تاریخی و جشن ملی را یک جا در کنار هم تجلیل کنیم و استقلال و آزادی را در شرایط و زمانی ما جشن میگیریم که کشور ما در گفتگوهای صلح هستند و مردم و سرزمین ما خسته از جنگ و ناامنی هستند در این وطن، و دعا میکنیم برای صلح و آرامش سرتاسری در این وطن. بعد او پام دی هیلا راځي چې وګورو چې لمر تلویزیون د کوم ځای څخه پیل وکړ او کوم ځای ته رسیدلې ده. څنګه ځوان شو؟ تاریخ است که روز استقلال استقلال کشور است و همچنان تاریخ افتتاح تلویزیون که من یقین دارم در آینده بخیر به شهرت هم خواهد رسید، بسیار محبوب هم خواهد شد. امروز ساعت 6:30 افتتاح می شود. البته ما در تلویزیون لمر برنامه‌های دری و پشتو داریم، ولی بیشتر کوشش می‌کنیم که برنامه‌های پشتو داشته باشیم تا که هم‌تنان ما که با زبان پشتو تکرار می‌کنیم.
راتلل دمنګ لپاره د اختر زنی کم نه دی فطرت د پښتنو د ملمنو ته خوشاليږي سلامونه اونې کې مال پدی باندې ورندار خبره ده چې تا خرچې شو دوستان و دلمر مزل و عمر جان ما امشب مرور میکنیم یاد و روزایی را که بر هر کدام از مخاطبین ما شاید یک خاطره داشته و ارج میگذاریم یاد او همکارانمان را که از زمانی که شبکه لمر شروع به کار کرده با لمر یک جا بودن کار کردن و همکاری داشتن و این 14 سال پر از فراز و نشیب بوده و قطعاً که مردم ما در طول این 14 سال بالمر یک جا آموختن، بالمر یک جا خندیدن و یک جا عشق خوشی و غم ریختاندن. بله، نو همکاران سخه به هم زین خبر واخلو، اسرائیل ناصری چه اوس محل دی یو تلویزیون مشر هم دی، دیدی خبر به دلمر په حق لواورو چه المر سخه سخاطره لری. البته عمر المر نه نه دلمر تلویزیون. نومی سر که در افغانستان در جشن سرغلا در ازاده ورز یو سل یوم کل مبارکی طول هیوادوالو تا او در المر تلویزیون سوار لسمه کلیز در طول تا مبارکی مطمئنیم چه نن ما تا در تقریبا اوات کلو مخی خاطری رایاد شوی او در استیدیو در همکاران چیزین در پخوان را غلی در پخوانه خی خاطری او در المر در خی خاطری دارم خو غوارم یو سی یادوانو که مغا دا چه منگ تر کم وقت چه پیوداره کیو بل شک هغه خی اداره د خوشکل اوز په افغانستان کې دا معمول د شبیوي ولا خوند نشته زه غواړم چې ادمونه کوم چې تر کوم وخت چې مونږ پکې خی اداره ده کله چې وزم خی اداره ده مطمئنم چې روسه لګیم چې ځینې امکان لري غړي خی اداره ده لمر زما په شمول د ډیرو د پاره ډیر لوی مکتب ډیر خ مکتب ډیر سن ترنځا کړ د ډیرو د پاره زما په شمول د کار پیل او د لمر د برکت نن په ډیر خو خو ځایونو کې کارونه کوي مطمئنم چې روسه لدیم ځینې همکاران چې رازیل تازه لمر سره کار پیلي دغه په اړه به ډیر ښه مکتبی د الله بریا په هیله مننه عمر جان همکاران دیگر ما که به شبکه لمر کار کردن خب شرایط به افغانستان به قسمی بوده که بعضیا بودن به افغانستان و تا حالا هستن اما بعضی دیگر از همکاران ما از سالهای اولی که در لمر کار کردن حالا به بیرون از افغانستان هستن و اونا هم خواستن پیام خود با ما شریک بسازن در رابطه به جشن 14 سالگی لمر و همچنان جشن استقلال و ببینیم سلامونه بدیل چی طول رو جوڑ سید رانوستان و زیم خپلا بهیر لاپوروال قدرمند دوستانو شاید دیرو هیوادوالو پیاد کیم او د زیاتو د یاد نه بوتلې مزه کچې ډېر وخت په تلویزیون کې نو ما درنو سره وخت ما په لمر تلویزیون کې د سندري زمیل او لونګین په نامه خبرونه مخ ته وړله او بیا مسافرات شو دوستانو مسافرای تر اغلم انو افغانستان هم پات شو لمر تلویزیون هم پات شو خبرونه هم پات شي خیر پر حال اوس درنو سم د لمر تلویزیون څوار لسمه کلیزه ده واقعا ډېر د خوشحالي زیاده چې د لمر تلویزیون څوار لسمه کلیزه ده په لومړي سر کې تاسو ټول ته د لمر تلویزیون څوار لسمه کلیزه مبارکي وایم لمر همیشه زلیدلې ده لمر به همیشه زلیږي درنو دوستانو په لمر تلویزیون کې خپل ټول خواږه همکارانو او د وی تلویزیون قدرمن لیدونکو ته د مینی ډاک سلامونه وړاندې کوم د لمر کلیزه مو ډیره مبارک شه لمر سوار لاس کلان شو دا یعنی سوار لاس کلا د مینې یووالي او پرزوینې زلانده غږ د لمر دا نسریدونکو سوار لاس کلان مزال واقعا چې د سټایل ور دی ان شاء الله د لمر راتلونکو هم د لمر په سیر روخانه ده تل خوشاله اوسئ د لمر خبرونه مې راوي مننه
بله. خب عمر جان، مهمان دیگر ما کسی است که مردم به عنوان یک شاعر و نویسنده همراهشان مینه یا محبت دارن و دوستش دارن و شخصیت بسیار خوب و دوست داشتنی که مهمان ما هستن، آقای پرهیز شگیوال. پویاری کرغلاس دی افغانستان د خپلواکۍ سلام کلی دام درنګ د لمر تلویزیون سره سلام کړی د تاسو مبارک زه هم خپل خپلوار سره سلامونه او احترامات ټول راغلو معزز ملمنو ته خوشاله یم چې تاسو په منځ کې شتون لرم او بیا د افغانستان د ازادۍ د یو سلام کلیز مبارکي تاسو ټول ته او ټول هیوادوالو ته او همدارس د لمر تلویزیون د سلام کلیز مبارکي تاسو ټول ته وایم ډیر مننه اتمن دالې هم لري دوستان دالې خلرم خو یو سبا دا وایم چې ما د پاره د ویار خبره د مخکې خو دا سو کاله دغه د ازادۍ ورځ ما په بهر ملکونو کې ول منځل ته افغانانو غوښتلو زمونږ چې کوم افغانان هلته ژوند کوي خو نن په خپل وطن کې ما نو یو شعر ما ولیکه بیګامې لیکلی دی دغه تاسو سره شریکوم خدای وکړي چې خوښې وړ مو وګرځي شعر ده چې ساتي ښه په نره باندې پت د خپلواکۍ ساتي ښه په نره باندې پت د خپلواکۍ چې چا یو ځل سکلی وي نعمت د خپلواکۍ او تاریخ در باندې ویاړي اے غازی امان الله تاریخ در باندې ویاړي اے غازی امان الله ورکړې هر افغان ته تا عزت د خپلواکۍ غرور د افغانیت چې می وجود کې سرګندېږي غرور د افغانیت چې می وجود کې سرګندېږي خبره خخ کاره ده د علت د خپلواکۍ مننه او ګیله ترې پکار نه ده چې د بل غلام غلام وي ګیله ترې پکار نه ده چې د بل غلام غلام وي هغوی کله پوهیږي په قیمت د خپلواکۍ او اختر نه کمه نه ده د اسد اتویشتمه اختر نه کمه نه ده د اسد اتویشتمه په ویاړ غلیم ته خایم په ویاړ غلیم ته خایم مې طاقت د خپلواکۍ او په مینه یې ښه ولیکه پرهیزه شګیواله په مینه یې ښه ولیکه پرهیزه شګیواله کوی په شعرونو کې صفت د خپلواکۍ کوی په شعرونو کې صفت مننه او خدا د خپل خپلواکۍ په کلام هم یو ښه غزل دوستان ته وړاندې د لمر په کلاس وای لمر خو روخانه شغلې لري ټول ته بهتره معلومه ده ټول افغانانو ته زمونږ ډیر مینوال لري د لمر تلویزیون په مینا سره ګوري زه به دا وایم چې سو وارې زه لمر تلویزیون ته دعوت شوی ما خپل خوشاله پدیم چې ټول نږدې ملګری مې دي پکې کم چې همکاران زاړو که نوی دي ټول زما نږدې دوستان دي ډیر دعوت شوی ما ډیر غوښتل شوی ما دلته لمر تلویزیون ته او خو کله چې لومبې ځل د پاره ځل ته دعوت شولم او زما سره غوښتل چې مرکه وکړي بهیر کاموال یا د په خیر وي نه پوهېږم چې هغه اوس چیرته دی تاسو ته به معلوم وي هغوی ما ته وویل شګیوال صاحب موږ تاسو ته داسې یو ځانګړې مرکه جوړه کړې تاسو پیدا شئ نو کله چې ځلته رالم او دوی داسې یو ښکلی نوم ورته ورکړی وو چې دا مینه به تر اوسه پورې زما په زړه کې وي نو هغې د مرکې ته نوم ورکړی وو چې په شګه کې لال یعنی زه د لال سره تشبیه کړی وم او کورې ودان زه د دغه لمر تلویزیون د کارکوونکو نه ټول نه خوشحاله یم او زمونږ په ذوق برابر خپرونې خپروي او ولادې وکړي چې نور هم پر مخ لاړ شي و از برنامه های فعلی که بله مر است کدام برنامه را مورد علاقه تان است میبینین و خانه که میباشین یا وقت که پیدا میکنین ټول خپرونې زما د پاره جالبې دي ټول ګورم خو یو زمونږ شیره لالا چې کوم خپرونه ده چلی هغه ډېره ګورم په مینه سره او لمر ما خام دغه خبرونه دي چې او دغه تر څنګه نور خبرونه دي تاسو د ډرامې چې کوم خبرو یغم د زګور په مینه سره مننه شونډې وسه ښاله په ویاړې د سره دوستان خو ډیر دي خبرې زما اوسه هم ډیر دي زما حضور نه کې سیج نه لاړ شم شاته خب باید وقفه بگیریم اما تا لحظات دیگر برمیگردیم و این برنامه با شور و هیجان ادامه داره بخیر اغلی دوستان و ستړي مشي بخیر اغلی سوال لسم کلیزه مو هم مبارک شه د لمر تلویزیون ور سره د استقلال ورځ مو هم مبارک شه خدای دې وکړي چې خوشاله او سوکاله وي څنګه چې تاسو معلومه او زمونږ همکاران راغل هر یو په خپل نو بس سره اچا خبره خپل هغه نمایش یا هغه کارکردګي درو خودله خو نن ما ته دا لازمه شوه چې راغلم دلته کېناستم هم به تاسو ته د استقلال ورځ مبارکي درکم ورسره زه په خپل فارمټ سره یعنی زه چې په کوم دیره کې راځم همسې یو موسیقي مې تاسو ته جوړه کړې نن راسره د کونړ د سیمې خواږه تا
تکړه خوږجیبي سندرغاړي را سره دي شفیع الله دی او ورسره داود خان. هر څه نه مخکې شفیع الله ستړي مشي ژوندی اوسې صافیه صاحب، مننه تاسو نه اولیدونکو اورېدونکو ټولو ته سلامونه. اباد اوسې داود خانه، ته په خیر راغلې، ستړی مشي. خیر اوسې ټولو راغلو معزیزو درنو میلمنو ته د افغانستان د خپلواکۍ او د انور چینل د دې څوارلسمې کلیزې مبارکي وړاندې کوم تاسو ټولو ته. څوک په وطن کې دي که د وطن نه بار دي، ټولو ته زموږ د طرفه مبارکي او سلامونه نیکې هیلې. ښه راځه، دغه دوستان منتظره دي د افغانستان لپاره یو څه خواږه غوندې راته ووایه چې دا ټول داسې خوشحاله او اباده شي. څنګه اماده استئ دوته؟ ورځئ پهل خیر. وخت مې له پخوا نه وي خوبېلې درته مال شو، ګران په ما د ځان وي خوبېلې درته مال شو، مخې له چرا بغلې نو رنگ به مې د مړي شو، اسرائیل جانان وی خویل در تمان شو، ورازی چیزونا نور افغانستان آباد ایک روبو لنا نور افغانستان آباد ورازی چیزونا نور افغانستان آباد ایک روبو لنا نور افغانستان آباد راسته. همیش دیم دسی په خوشحالی تیره کو، غمونه دیم خدای لری وساتی. څنګه دوته؟
بالکل رو صافه سب الله دې په ملک امن راولي امين او داسې د خوشاله ورځ دې الله هر وخت داسې راولي چې داسې په خوشاله نماز ډیره مننه جو دوستان یو لنډ شانتې دمې ته د دمې نه بعد بل چیرته مزه یې زمونږ نورستاني موسیقي او اتڼ پاتې هغه څخه هم خوند واخله جان خراغلاس دوستانو د افغانستان خپلواکۍ او همدارنګه د لمر تلویزیون څوارلسمې کلیزې په ویاړ جوړه شوې خپرونې ته بله مهمان ما کسی که آهنگای بسیار زیبا دارن یک اجرای دیگه هم داشتن در برنامه بله. و یک آهنگ زیبای دیگرشون را هم میخواه در برنامه تقدیم ما و شما کنه با افتخارشان آریان خان یو یو سلام خورالی گا دمستو سترگو دمستو سترگو گل گل دیدن را وروا دمستو سترگو دمستو سترگو Hey, leave on it.
یو یو سلام خورا لگا مستو استرگو مستو استرگو واه واه بیا یو زلیر چکتی مننه بیره مننه یو یو سلام خورا لگا مستو استرگو اینه که دیگو سی استرگی دینه معلوم گیره نو استرگی خمده دی دیر خیستا وطنوال دی مینی دک خلق دل مر او دی طلو خاص مینوال اگی تا زدینه مو دا پس ویم چی یو یو سلام خورا لگا دا مستو استرگو تاستو دیمو بارکی دا زوان دیر مننه جوان دیو شکور مو ودان خیر سی تشکر دیر مننه پا بیاری دوستانو عمر جانا او اوس د خندا شپې خبرونه همکاران راغوارو د شیرې او شامو په ویاړ شامو دادو خوشحالی پور ستندر در باندې دل یو سلی او مکلیزه د هیواد دلمر ټلویزیون سوار لسم کلیزه او ته پکې خبره څه د ولی جانی یو سلی او مکلیزه بالکل نو وای چی شو کو نو خو خوشاله وسه چې یو سلی او مکلیزه د هیواد آزادۍ د استقلال خوشحالی وکو ته خبر یکه یا د چی شنا یو سلی او مکلیزه ته اوس پر مخ روانه که پر یوس روانه شو یم نو ته دا معلومی چې به حساب ته څه وای دغه جاپان زمانی کول چې د افغانستان تر وروسته آزادی اخیسته هغه کم ځای ته ورسېدې موږ کم ځای ته ورسېدې یو سلی او مکلیزه لا حول ولا قوت شامولې ونا شوی خبره واوره خبره واوره جاپان خلق تالی دلی واړه واړه پټه پټه سترګې لکه بے خوب چي اګور افغانان لوی زړه لري همیش واړو ته احترام هغه مخې کړی مونږه شاته روان پروا نه کوي دا وګور شیرزاد صاحب هم ناس دي شاید آی دا ډیر خسته خسته کاران ناز دي خو یو شه مونږ در وسه ستنې تسرای نو سور کولای دا یو سلی یو مکلیز ای لیوانه کیګه ما ګورا افغانان لوی خلک دی لوی فکر لري مونږه وړکې ستنه دم راکې نو مونږ لیونی چې ستنه شروع شروع نه چی شي سره کو مونږه انسانان شروع کو انسانان سره کی ولی نو تعالی دل انسانان سره سره کی د خارجي وادونو وګوره خارج خو اتونه منظمې ترافیک خلک د شهر فرهنګ مونږ ګارد وړ یو سلیو مکلی شامو ګول ګور نندل مر سوال سم کلی جنا ماته د بشړا راوستا بالغ شو بالغم شو ځوانم شو په دې له چم د ځواني روان یو تلو زلیګ ول چې مرته خصو کړه تا ته معلومه ده ګور مرته سو کته نشي خو دې مرته خلو ګوري ول چې دې کې خيسته خيسته خبره ول جاړه مت او جړه به په دې راغله نه امید په دې چې په سوار لس کلو کې چې یو خيسته چې نه په دې مر کې رانه غلا ته کینو که زه وسم دا وس په شه د جلوی تند په باندې کاکړ ماتو لکه لکه څوک تا ول څنګه ما زه اوس په جنرال مینه ته یو کینو که په شپه باندې تا کړم ولی څنګه ناکلې کې ده په هلې زه خوشاله شم چې راغله فاغه سي ډي مره کې راغلي دي خو چاته نه ورګي میګه کو نام ډاکټر موټر ټکر کړ ډاکټر رب د حالت کوما خو او نمو ته بیهوش بیهوش بیچاره افتا ده شورج بالا سر شیشته بګیران 50 سال عمر کتی متیر کدی کګدا سال د ګامې شو 6 سال بعد میر افتي مشکل نه زنام دغه سخت حالات کوماس هیڅ کلی خدای بال نه میکنه کی نمیرش نویده یک چشم خدای واس کده هی خاک د سر 50 سال نه بده شانس دغه دی شیرزاد سی دی بیچاره په کور کې لکه زرنج ها هم د ټول کور کار فکه یم بد زنجیر ازي ګوره شامو خبره خو صحیح ده یو شهدا ګوره شامو دا وطن چې د ګوره تا ته معلوم ده تا به خارج ته نه تله د خارج پولیس چې وګوري
ډیر منظم شنی شنی سترګي واه واه تلایي اخته زړه دې هر وخت غواړي چې ما گرفتار کړي اخلاق څنګه کوي خبرې یقینو کابل عزیز وطنوال ګیله وکړه ورور هغه چې اخلاق څنګه لري نو درېږي په خندا او لیټس ګو می یو ار لیسنز Oh, very nice. No problem. Oh, very good. Go, go, go. I'm happy. That's much better. I'm not going to get out of here. I'm not going to get out of here. It's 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 not going to get out of here. Ya tabas rasi ne shasti na na sharab khurdi ne chara na khurdi wala ka mudan le sharab kam اغه اخلاق نه ولا ارشی کی فرق تا څنګه خارج کیم دغه کسان سه وخ د موست سه ملګری دی په خارج کوسیږي نشا کړي او کور ته راغلی وای دنر ما شام ډوډۍ د تیار د ډوډۍ وخړل وخړل بلې و دمه ګورته قسم ورکه تو خدای کبه په جیب لاس وای مورته پیسې را وکړې و تلچې ستا څوس پی قربان مننه ستړي مشي په خیر راغلی دوستانو د یو نوي موسیقي سره د یو نوي رنګ سره د استقلال په ورځ کې نن مونږه د استقلال ورځې لپاره د لمانځلو لپاره د نورستان هغه ښکلې موسیقي د هغه هسکو غرونو څخه د ښکلو ګودرونو څخه په زړه پورې موسیقي هم راټوله کړې ده د دو سر ټیم دی مسلم خان ستړي مشي په خیر راغلی استقلال ورځ مو مبارک شه سلامت باشی برای شما سلام همچنان میمونه عزیز که جا تشریف دارن برای زیاد همچنان به بینندگان عزیز به اعضای تیم خود آمدیم که یک زیبا یک آهنگ خوب اجرا کنیم براتون آماده هستین بخیر شروع
یو ځل بیا هم خره راغلاست هموطنان عزیز. آرزو میکنم که تا این لحظات از تماشای این برنامه لذت برده باشین و مهمانان عزیزمان و همکارانمان در کنار ما هستند تا کیک 14 سالگی لمر را قطع کنیم و تجلیل کنیم از جشن استقلال و 14 سالگی شبکه لمر. بله و فراموش نکنیم که هر یک از هموطنان عزیز ما در این استقلال و در این 14 سالی که لمر موفقیت ها و دستاورت هایی داشته تک تک شما عزیزان سهم داشتن و دارید. بله او مننه کول ټول میلمنو څخه چې دلته راغلل او زموږ پرمنه کې ونده واخیسته او زموږ پرمنه لا هم رنگی رکړه او پخوانی همکاران چې یادونه هم تازه شول او مطمئنن چې لمر په داسوار لس کولو کې ډیر خزلې دل دي او مونږ تل هڅه کړې ترڅو د تاسو لپاره هیڅ خبرونه وړاندې کو او وړاندې کړې مو هم دي او تل به هڅه کو ترڅو پراتونکو کې تاسو په خوخه خبرونه ولرو او دغه لمر بس تاسو هم داسه بزلېږي تل ډیر مننه ژوندې اوسه او اوس به کیک هم ټوټه کو. بله عمر جان و در پایان برنامه یک آهنگ بسیار زیبا و فوق العاده عالی ویان هنرجو اجرا خواهد کرد و با همی آهنگ برنامه هم ختم میشه. لمر دی سوار لزر کلن شی دی ویان هنرجو په سندره باندې خبرونه خلاص شو کیک ټوټه او اول وای وارد جنوب. بله مهربان مهربان اول مو قط کنین اول تاسف کم احتیاط کنین او زمستانو بده زمستانو بده کورونا لوجه مونږه یواز لکه باید لری لری ودری کنه زمونږه دوستان باید ټول شریک وي مسره چک چکه نو بس دا بس گلے وطن سے منگا افغانستان دے اور سر مین لرو روان دے گران دے گلے وطن سے منگا افغانستان دے گلے وطن سے منگا افغانستان دے Tanzimunga, Afghanistan de Kule wa Tanzimunga